ته خو د ټولو بیمارو شفا وې که نه لقمان حکیم صاحب؟ دا د عشق غوندې لاعلاجه بیماري د تو نه څرنګې پاتې شوه؟ د ما د ګلاب په شان ګلور وړه د بریس یوه سړي په ځنګل کې په جړي بوټو کې یو منګور ولیده چې زخمي و. نو هغه سړی ولګېده و هغه منګور یې د هغو څانګو نه د هغه زغونه راووښتل. چې کله یې راوښکلو د منګور ورته یې چې اوس خو به ځان ته ورټیټم. نو سړی ورته یې چې تو سره خو مو نیکي وکړله او ته راسره اوس بد کوې ټیټې مې. خیر داسې چې بل به وکړو چې دغه مقدمه به یو بل تن له بوځو. نو دواړه لوړو غاله و غاله یې دا ټوله کیسه تېره کړه چې دغسې مو نیکي وکړه اوس راسره دا بد کوي او ټیټې مې. نو هغه ورته وویلې چې بلکل د منګور جهیز کې انسان ډېر بې وفا شی ده. ګوره چې زه څونه وم خو ما به شودې ورکولې، نو موله به ښه ګیا میا راکوله او زه به یې ښه ساتلم. اوس چې زه زړه شوی یم د شودو د ورکولو نه یم، نو کله د کساب سره خبرې کوي د ما د حلالولو او ما باندې خوراک هم بند کړی ده. خیر بیا د دواړو لوړو بیزوله او بیزوله یې ویلې چې دغسې د موږ دا مقدمه ده چې دا ما ده سره مو نیکي کړې وه خو دا ما اوس ټیټ یم. نو بیزو ورته ویل چې داسې چل وکړو چې تاسو ما هغه ځای له بوځئ چې کوم ځای کې دا واقعه شوې وه. نو دا درې واړه روان شو، هغه ځای له ورسېدو. نو دا بیزو ورته وایي چې څرنګه چې دا په د جړي بوټي کې ګیر و دغسې دا هغه ځای له وغورځوه نو زه به هلته فیصله کوم. نو دا سړی د منګور راوغسته او په هماغه جړي بوټو کې یې وغورځوه. نو بیزو ورته وایي چې د داسې خلکو سره نیکي مه کوه چې د هغو په فطرت کې چیچل وي. ګلالو بچو زه د تاسو نه پوښتنه کوم، د منګور خو دا فطرت ده چې هغه انسان چیچي، خو اوس منګور یعنې خمار دغه ټیلنټ انسان له ترانسفر کړی ده. اوس یې انسان لګیا ده او انسان چیچي. خپل ځان خلاصوتو ډېره مهرباني، خوشحاله سو.